یاد ساتے گورے دے دین پوری ڈمبے سمنگ نوڑان دی بنی اسرائیل تیرشوی خنداگانی کڑی موسیٰ علیہ السلام با دے دین خبر ہوگر آغی باچے ڈنی دے خنداگانی بے کوا دالو یہ خندانا دا منگا جنگ کو منگا جنگ کو منگا جنگ کو منگ پا دے قوم ورزو شاہ بزر کوا دا اللہ نا حکم راوڑا جہاد حکم راوڑا دا دے قوم نزمکنی سو پریدویا نا موسیٰ علیہ السلام جو ورطا کل حکم دا اللہ دا خوان راوڑو پیغام پیش کو چا دے قوم سارا اس میدان تا وطل دی نسیولی اے موسیٰ تو استا خود اڑان دے لارشی فذهب تاسی دوار لارشی انتما دوار لارشی تاو رب دے انہا ہونا قاعدون منگ بستا سے تماشا کو قاضی بابا رحمت اللہ علیہ ویل ویلدی تیول جتا سے لارشی منگ بم تماشا کو جتا سے جنگ سنگ گئی اللہ رب العالمین ورباندی سلوی اخکالا عذاب را نازل کو تباہ و برباد اکڑل علیہم اربعین سنہ یتیہون فی الارض رب کائنات پی دا سی زلیل حوارا وارو زولا دا زلت سادر کی تول تاو کرل زلیل اکڑل رسوا اکڑل دا پیغمبر صحابہ سوال نحن الذین بایعو محمدا نحن الذین بایعو محمدا منگ تلون کی نیو شاتا منگ بیعت کرے علی الجہاد ما بقینا ابدا مال باور کو زان باور کو اولاد باور کو باغ باور کو ما دا عقیل رضی اللہ عنہ خبر کرے ورانا ہی رشو ذہن بانے لیک زکام والے میرات تشیدہ بخیرانا خبا دماغوں میں بوجھ دے عقیل رضی اللہ عنہ خطرہ اولے گلو چکلے خطرہ اولے گلو علی سب توائی علی کر رملو جواب ورکو ویل چی دا سوچو نا کہ جدا مال پتالب کی مال لاستا ہوئی ما تا زمان محبوب دا ارچان مقدم دے لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الی چکل خطور تراغی نا دا خط پاس چا غول دل وی ورے گا بل کارتا کن ورطا بے خط اولی کلو ورطا وی اے علی تا زمان دوس وی اے علی آواز رور میں نوی وعلی زمان اسلا یو زلو بشوی دی وعلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پخپل خط دوبارہ نظروں کا ورنہ دا مال نہ بخلاشے دا دولت نہ بخلاشے دا سیلی نہ بخلاشے علی کرم اللہ وجہو تا خطر آگے خط دا پاسے اولکل اے عقیلا در اغجن باندی اللہ لعنت ورئی دا اللہ دا لعنت نزان اوبازا زستا دوستو ما اگی وقت پوری تماتا محبوب ہوئی چی مالاس دا جناب رسول اللہ پلاس مبارک کی خود لینو عرصو کلچ مالاس پلاس دا آقا کی خود لو اے عقیلا واللہ ستا پشانتی ازار حارون بطین قربان کما رولین در پاتی وقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ چکل ایمان روڑو ایمان روڑو علی شیر خدا یو گردلا پڑی ننی ولی روان دے ورطو یا علی دا سیخ پلو کی لگے دی اے علی دا گرد میں دیر خوخ دے ماتے راکا ورطو اے رو را داوالا داوالا گردی ورطور کچی ورکو ورطا وی اے علی دا دید پارد گیا انتظام پکار دے علی شیر خدا لار گئے ور تراؤڑا ور تو اے علی ددی گرد پارا بما سرائی زما گرد بسرے علی سے ور تو اے دیر خدا ور تو اے علی اے ددا دازو یا یا خو اغا وقتو یا خو نن وقت دے ما تا زما دگڑ غلامی ما سر اخترے پا دی راز میں پوئی کا ور تو اے عقیلا بیگا می دا آقان اوری دلی دی چو حقیل پا ما گران دے او چو سگ حقیل سرمی نکی اللہ بم ور سرمی نکی خبر بے اما غزے تراغلا اخو تزا ما دا محبوب دشمنے کے وی تا مانا تپو سنکو چی باغ لارو پٹے لارو کور لارو دکا زمانگ دا حناف مسئلہ دا چو منگا اتا سے حج تلار شو نو زمانگا دی قامت مسئلہ دی قامت اگر من پدی قیاس کو چی نبی علیہ السلام پا میناکی و مزدلفہ کی دی سفر منزون کرو ایلتاو چی دا آگی کور کلے نو ٹول عقیل سب خرس کرو
ارسنه وت خبر ختم کړي وا عقیل رضی الله عنه اے عقیل رضی الله عنه تاړو غو سکید تاړو په دې سوچ نه درتللو چې علی د پیغمبر په محبت کې رنگ دی د مال په محبت کې رنگ نه دی ورته وی یا علی رضی الله عنه کچیرته زمونږ د پلار او د نیکه جهادات د دینه سیواوي او ما هم دسه بغیر د مشورې نه خرڅ کړی وي نو تاله خدای اختیارو چې ته راغلی وي تا واپس کړی وي یو ځل د علی رضی الله آواز وکړو نبی علیه الصلاة والسلام په طبیعت پوه شو یا علی څه وی و یا رسول الله صلی الله علیه وسلم او خیر خو په کار دی خپل مال خرڅ کړی وی زمونږ د مال سره څه کار نبی علیه الصلاة والسلام ورته وی نه علی پام کوه اے علی کرم الله وجهو څومره لوی شان دی ورور دې مسله ختمه کړې ده مونږ د قریشو عهد نه ماتو سبحان الله مونږ د قریشو عهد نه ماتو الله اکبر دا زمونږ د نبی شان دی دا زمونږ د نبی د خاندان شان دی وای دی به بیا وای چې وګوره د پیغمبر د تر زوی فیصله کړې وه او دوی نه مني وای اے عقیلا که مونږ د دې ټولې مکې د جایداد مالکان وای دا بیم ستا نه قربان مونږ ستا عهد نه ماتولو چې کله نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا خبره وکړه د دغه نه وفد راغلو د حضرت یوسف علیه الصلاة والسلام د شام نه وفد راغلو هغې نه تپوس کوم ځای نه راغلی وو مونږ د یوسف علیه السلام کلیوالایو د یعقوب کنعان نه مونږ د یعقوب علیه السلام کلیوالایو نبی علیه الصلاة والسلام ډیر اکرام ورته وکړو خطا سے زما د تره بابا جی زما د نیکه د کلی ډیر اکرام ورته وکړو عزت ورته وکړو نو او وفد د څه دپاره راغلی وفد دین دپاره راغلی چې د پیغمبر حال معلوم کی نو د عقیل رضی الله عنه خبره مخې ته راغله دوی دا شکوری دا ټول واقعات ذهن کې اړه ایرانی دلا سره نه اے عقیلا کم جیداد پاتې دی عقیل ورته یا رسول الله ټول می خرڅ کړی سرداری کونه د عقیل مبارک لاس مبارک ونی ولو اواز وکړو اے خلق او اوری چې د عقیل نه چا سودا کړی زمون سودا دا آغا دا یعقوب علیہ السلام کلی والا ورتوے دا خود دتر مال دے دتر دا زوی پا مال کی سکار دے درور پا مال کی سکار دے نبی علیہ السلام والسلام ورتوے نا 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 دا دی تعلق زمونگ دا خاندان سر دے مال تاوان برداشت کولے شو خود قریشو دا جب پوری خاندلے نشو قریش جو پوری سنگ خان دے آغا خلق ورتو یا رسول اللہ قدم بدر نوا نخلو زرزر رات کلمہ د ایمان و آیا زرزر د ایمان کلمہ رات او آیا پخدے قسم دے آغا خلق لار کنعان تا ارسیدل سرداری کونے نچکل دا ملمان فارغ شو کنعان ته چې رسیږي خلق ورته راځي اے مشرانو سمور اوړل د مکی مکرمین ورته وی اے خلقا موږ د داسې نبی سره ملاو شو چې د صبر او د علم او د حلم انتها نشته د دنیا کې او نه براشي موږ د داسې نبی په لاس کې خودلو چې نه د عهد باره کې د مال پروا ساتي او نه د مکان پروا ساتي زبان سے دے زبان زبان دے ما تا پتہ او لگی دا اوس چی ستا معاملات دا پا معاشر اثر غرزی نن مونگا دلتا سودا کو دلتا پی بیا قسمو نکو او مون خلاوے ہو مال دیوی چی بید بیدی ما پی اگا دا سی مطل دے دا استازانو بز مونگ کولو ما تا خنور پتہ نشتا خوئی دا سی یو اخون بابا و غریب یو ځای کې ناست وو نو تګیا شوی وو یا به وږیا شوی وو چا والا پی راوړل ویل دا پی اوس کا هغې د شړق شړق ویسو پی ووالې چا ورته ویل ویل خدای دې بیړه کرکه دا خو د خرې پی وی هغې ویل که د خرې دي که د سپی دي بس چې هر سی مونږ ویو خیر دی مال دی وی مال پی دی وی که د خرې وي که د سپیو خو چې پی راته وي نرونو زما د نبی د امت دعا چې نه قبلېږي مونږ د دې آیات مصداق لا نه یو ګرځېدلي ان الذين قالوا ربنا الله
ثم استقاموا د استقامت معنا دا نه ده چې ته بس کلک به ودرېږي چې بس زه کلک ولاړم. نه نه نه، د استقامت معنا دا ده، دا بدعت دی، دا سنت دی. سنت به اخلم، بدعت به ترکوم. دا معاملات دی ما زبان کړی. زمنګ امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ مبارک دا اوسنی رڼا والا مرګری زمنګ چې راتاو شي وای امام ابو حنیفه د شپږ احادیث یادو. سو احادیث؟ شپږ احادیث ورته. تا ته زر احادیث یاد دي، ته لوی شیخ الحدیثی استاذ علم، ته خو ډېر لوی سړی. خو ماما زویا، د کاکا زویا، پته به د ماچسو په ډبې کې ولګېږي چې د ماچسو ډبې په د خرڅ کې. او دا درته وایي ضرور ما ته خو تش ډکې را کړي مساله ور پورې رشته دی نه. دا درته وایي زه په سپینه ږیره دروغ نه وایم. او ته ورته وایي نه، تا ته لرې کړي ستاسو موار خو زه نه یم. بے بے ایمان پتہ ولگی. امام ابو حنیفہ تا درے میشتے بعد سودا را واپس سو میشتے درے میشتے بعد ورتا سودا راغلا ما دا خبر کڑے بے در تکم زکہ دانی جمی نوی نوی مرگری زما پرون راضی مسلمانان. اے درے میشتے بعد ورتا کپڑا روڑا دی دکان کے ناس ہے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ. خپل وقت اگا تاجرو چ سلور سو علماء تے مدرسہ چلا ولا سو علماء تا منگا شپارس مولان را سره دی مدرسه کې پیران را باندې ناست. دوی مرګره ده حنفیت حنفیت نشتا. که زه د امام ابو حنیفه مقلدم نو په کار د هغه صفت را کې راشي. الله دې مونږ کې راولي، خدای خو دې ما کې راولي. چې ډېرې مدرسې مې او په دې علماو دا پیسې تقسیمومه د چا به څه خوښوي. زما د خدای په ذات قسمې زما درې شیان خوښ دي. درې شیان کم کم شیان مې خوښ دي. اوس مې آقا مبارک دنیا کې داغه سنت شته، داغه سنت سره مې مینه ده الحمدلله، او داغه د خاندان سره مې مینه ده، دا مې ډېره خوښه ده. او دویم مې حق وینا ډېره خوښه ده، او دریم مې سخا ډېره خوښه ده چې بل لی ورکوم. خدای دې دا صفت من کې راول. بهترین صفت عزیزانو کم دی ورکړې والا. زما محبوب پیغمبر به دا فرمایل عائشې کور کې سشته او ما پر خوم دا معامله جوړه ده. مولیان حضرات مراته وي وی دا ته څه کې ما والله کې موږ لم پته لګي یاره والله عزیز خدای په ذات مې دي قسمي کده دنیا دومره سوچم را سره دي خدای په جاه او جلال مې دي قسمي زه هم دا دنیا د بل چا ده او بل چا ته پاتې ده. موږ درې ورځې ملمانه یو، څو ورځې کفن به یا وی یا به نه وي، خو حق خبره به کوو ان شاء الله. کو کنه به کوو، حق خبره به کوو. استقامت معنا دادا، استقامت معنا دادا. مال راغے واپس درے میشت بعد تپوس کی نعمان بن ثابت ما کپڑا روڑلا ورتوی بچی کینا کپڑا دی کل اوڑے وا وہی 90 دن اڑان دی ما اوڑے وا ورتو اے بچڑی یقین دلت انتظارو کا وہی نجی زما کار دے بازار کی نور کار کوما ورتوی بچی لار شاہ کار دے اوکا بیراش روٹائی بدی ما سروی چھے بدی ما سروی او بدی ما سروی آغا سڑے زر زر تاوی گی را تاوی گی چھے واپس لار شما چھے مال اخپلی پیسی ملاو شی. امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ مبارک میں ورتوی ورتوی اے دخد بندہ واخلا د دې کپڑے پیسې دی والا ورته وی اے د خدای بندہ خان درا پوره ما خان درا پوره ما درته درکړي شل درهم ولی ماتا چې آل درهم را کې ما خوشل درهم درکړي او مال شل درهم را کې ورته وی بچیا تا ماتا پدی کپڑا باندې شل درهم را کړي او ماتم پتہ دا خو اے بچیا ما تزکه ایثار کړلې چې دا کپڑا ګران شوې دا اوستا کپڑی چې 40 درهم برابر کړل اور ته اے دخ دې بندا ما تخپل پیسې راکا ورته وینا نا نا 40 درهم دی والا او ما ته دعا وکړه چې رب العالمین زمانه په دې عمل راضی شي. عزیزانو دا نکتہ ما نہ دکڑی شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ لکلے دا وہی چکل اب امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ شپراغ للا شپراغ للا صدی خیل لے شپراغ للا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ اددے اگا چاچی کپڑی والا پیسی وڑی دی
اغم پا دی خار کش پر آغلی دا اغم موده دی سار وقتی را آغا دی امام ابو حنیف رحمت اللہ لی دکان تا دا غید تجارت مکان تا را آغی ورطوی اے نعمان بن ثابتا رحمه اللہ مبارک دشان عثمانی زنورین دربان دی سلام ویلو ورطوی اے نعمانا اے دلوی جماعت اماما تا اغا عمل اکللو چھ دکم عمل پو وجب آن دے با رب العالمین تعالی جنت الفردوس کے اعلی مقام در کی منگ دا سے کھو دا سے بہو کچھ سودا واپس کن نام مانا اے بینہ خود لارا بینہ دی اخو لارا بینہ لارا بینہ تعالی پتا دا بینہ والی لارا ورطوے تا تکلیف کرے دے تا تکلیف کرے تر آغلے واپس احسان با دی منم رنبے دی بینہ پلاس کے کیدا دادا تا پدی و جنبم گورے تا سے بوئی چھ مولی سے دزان خبر دی اکڑا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ قسم دا تا خرم پا دے باندے چھ ماس ردا سے اکار شئو دیر مودا باد راغے یہ اسی زماتے المولی سے دیس اس کی داغا چل دے مالی رورا او سے ریٹ ہوایا چھ سو روپئی دے بچے زارے کم در الحمدللہ زکر پا دی ممبر ویم چھ حنفی ما ما دے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ پا مینہ کی پا اگا وقتی زان لطریت تر 1000 روپئی تاوان ور کرے اگر دیر رہتے ہوئے لیو اللہ مولی سے پا مال لانا نا او سے ریٹ با اچھو او بیم در تا قسم خورم چھ تلو مائی گیر اخکل کلا ملتا ماسا دلو احسان او چھ بے پا دا غشپا ما خوب لی دل اگا دا تانا بیانا بس سوال در تکم حنفیت دیتا نوائی زی حنفی ما او زی دیوبندی ما دیوبندی علا بیش دی دیوبند مشرانو کردار ادا کی زمانگ دیوبندین طول عاشقان دی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زمانگ دیوبندین الحمدللہ طول پر طول عاشقان دی نکت سی دیوبندی تبا روزانہ 10,000 کرے درو شریف پہ حسین احمد مدنی رحمت اللہ لے ابل ورز پتخ بائی کے احمد علی لاہوری رحمت اللہ علیہ و شاگرد خاص آگے سر ملاقات شب او دیر خوش آلو ما پا بیان کی میوال مالی رونو داد اگا چا شاگرد ہے چا بچ پا قبرستان بانی تللو کرل اللہ رب العالمین اگا تا کشف ور کرو خدے بورتا خودل چی دی قبر حالات سنی دی کس مال داد اگا شاگرد ہے زمان علماء حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ مدینہ طیبہ کی ما تاستا خبر کرے وا دانسار و معشومان سر منڈے والی چاور تیل گیرے دی سپینا دا او منڈے را منڈے دی شروع کری والی کیا دا سے اے واللہ دا زمان دا محبوب دا کلی معشومان دی دا ماتا دا جیہان دا لوی لوی حکمرانان پزر چند دا بہتر دی نمنڈی وسر والی وخی قدری کوا ورطوی ورد قیمت براشی زب اجان ملاہ العالمین یا اللہ دا اغا ما شمانو بچی دی دا دا اغی خلقو بچی دی چی چا سرداری کونین تا استقبالی کرے وان دا سرداری کونین دوخی نبا اولان دی رستو کی دلو یا الہ العالمین حسین احمد مدنی اللہ دا مدنی دا جانان پا کسو کی دی ما شمانو سرا دا سی منڈی تلے وی دی دا پارا گرزی چی پورت دا قیمت دا عمل اللہ تا وسیلہ کمار دا مدینی منوری یو ما شم دے پسرداری کونین درود وی صلی علی نبینا صلی علی محمد تلے صلی علی صلی علی نبینا صلی علی محمد تولی رسر ترانہ کئی صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ میں دما شمانو سر پس پینا گیرتاوی گیرتاوی ما شمانو تیخون ورکڑے دیں ما شمانی اوزلوی صلی علی نبینا مدنی رحمت اللہ علیہ وی صلی علی محمد
یو ما شم ورتوی اے عجمی بابا اے عجمی بابا من که پچا درود وایو من خونی کنو ورتا زمکی پا سر باندیو عالی شان استقبالی کرے وا بابا تا تسنگ لگے ورتوی اے بچانو واللہ استاس دخلی نچی دا الفاظ راوزی نما تاغا شعار یدیگی طلع البدر علینا ما تاغا دا مدینی دا بوداگانو دا مدینی منواری دا اغا حشاکو اغا ترانہ را یدیگی ورتوی بچانو یو سوال در تکوما لیکن لاس برکی لاسکی وی لاس برکی اللہ اکبر مدینی سے مال غواری اے حسن احمد مدینی اے دیوبندی بچیا اے دیوبندی نظری والا اے دو سنت او دو توحید دعوی دارا دا دعوت حق دا کنا اس پہ دلتا پتہ لگی بچو تاسے سو مر گیری ہے جی منگا دری معشومان دانے خواہ بچو تاسے بگال زمان ملمانے خان تاسے بگال زمان سے اگر بچو خاندل تاسے او خاندل وی عجمی بابا وی عجیب خبر ہے را غلی زمان دنی که کلی تا او زمان دنی که دی صفت نخبر نی وی یا بچو اللہ کی خبری ما تاسی رات ہوئی لوی شیخ الحدیثا اوز بچا اما یو معشوم روانو سیدو نو آقا زی چخ کدر شم دی سوابی کمی جلسو چخ کدر شم آقا معشوم زمان پیزار تا او دانگل نو آقا پلاری ماتو دا جی سید طاہر نامی دا سید طاہر نو آقا معشوم کلکونی ولو چھے ماں اونی اور مالی زمان پیزار تلاس نکی زمان پیزار تلاس کینا نا معشوم دیس لگا شو حیران شو مائی لاس کل کو مال بچیا ستا لاس او دا عبد المتین پیزار زدیر لو اشان خواهن دی ستا نسبت اعلا دی ستا نسب اعلا دی یو زلی عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ پلار توی پلارا وی وی بچیا وید حسین ابن علی عمر وزیفہ زمان مقرر کان کم وزیفہ چھ حسین ابن علی تا ملاوی گی دے بیت المال و بابا جان مالم پکار دا عمر رضی اللہ تعالی عنہ بچی تو اے بچوڑیا اے بچوڑیا ستا پلار عمر او دو حسین پلار علی برابر ندی یاد ساتھا دا حسین نکستا دنی کا نبیتر دے او دا حسین پلارستا دا پلار نبیتر دے او حسین ستا نبیتر دے دا دا چا خبر ہوا دا عمر رضی اللہ دا چا خبر ہوا منگ سوے ہو سو نا دا خبر نشتا وی پکار دا دے چی وی ٹک دا دیو پلاران خو خلق تیر شوی دی خو زامن خو یغسی نی دی زامن خو یغسی من خدا خبر کر نا نا مرا پلار خسر ہے تیر شوی گورا نوح علیہ السلام پیغمبر دے وزوی کافر دے برگ خلد دی ماتا شو خون دی بلان دی پریوزا تا دا کنعان سر دا نبی نسے برابر ہے دا کنعان سر دا نبی علیہ السلام لختی جگر برابر ہے داستان مثال دے یاد ساتھ ایگو رہے چھ محبت رسول اللہ نبی زم دا دی سڑی اڑو ایمان نشتا او محبت رسول اللہ با دا سن پتا لگو چھ دی کس تا محبت تا صحابو سر سوم را دی پا صحابو جرحی کئی او که صحابو قدم خکو لئی نماغ معشوم دا سی اونی رو مالی باچا سب مکو ناغ دا سی معشوم دا سی خبشو اللہ دی ریا کے نرہ ولی جلسہ وا کی دیش آقا ریکارڈنگ بار آگلی میں زکر خلق دوارے کمری ہونی ولی او کافر شدی آچا سر موجودی ناغ بچی پیزار وی سر مایر پیزار راو آغست مالداد حسین احمد مدنی و سنت ما پزیکر الحمدللہ حسین احمد مدنی رحمت اللہ علی یو شاگر تپوس تر آگئی نوچ شاگر تپوس تر آگئی چی واپس وطلو علنگی خپل حسین احمد مدنی دکم شان خواون دے نو بل مرگری وطلو باچا سے مسئلہ دی حل شوا باچا سے مسئلہ دی سشوا حال شوا آگے والجی الحمدللہ مسئلہ میں حال شوا چی دینا خبر آوری دا مدنی رحمت اللہ علی را پاسی دو دی طالب العلم پیزار برابر کو اگر دیر زور کو اللہ نانا بچیا کی دیش ورز دا قیمت بانی دا عمل اللہ توڑان دکم چی اللہ ماستا دا نبی دا نوسی پیزار سم کرے دے نمانگو تا سی دا قیاس مکوئی دا خو سید دے خو دا پلار پا قدم ندے تلے
الله دې دوی یاد ساتي قیامت کې به ټول رشتي کټ شي خدا رشته به قائم وي. محبوب فرمائی زما رشتہ به قائم وي. غرض میں دانه ده عثمانی زنورین رضی اللہ تعالی عنہ یو ځلی حسین ابن علی سره ملو شو. زما مقصد په دې خبره کړې حسین ابن علی ستا متعلق ما اوریدلی گوری دادو امیر المؤمنین عثمانی زنورین د نبی علیہ السلام دو دو لورګانو خاوند مبارک ده. یو ای اکڑا وفات شوا بلے ورت پنی کاکڑا حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہ تو یا حسین اے دعل شیر خدا بچڑیا واللہ العظیم زما یورزو تمنا دا او دا بل سک پورا کول نشی. حسین ابن علی توئی راشد اللہ سدنی سمیو زیل دی بوزما ویڈے رکھ یا امیر المؤمنین ولینا رائے وسط دخ پل نک حجری مبارک تے ادراؤلو ورتو اے بچڑیا دا حجرت چادا جواب ورکی داد جنابی محمد الرسول اللہ صلی اللہ دامد بابا جان حجرہ دا دامد بابا جان زید آرام دے ورتو اے بچڑیا دا اغا چارا لی گلے دنیا تا اغا ذات در تولان دی کوما پا اغا ذات استا قسم وی چه تارشتے جنت وزلت دی اللہ نا اغستے کنا یو خواب الخوا گوری ورتو اے عثمانی زن نورینا دا خو زما او زما در پٹ سودا دا تا تا دے راس شا بین کڑے دے ورتو یا حسینا نور خبر مکوا خو وزر دی رب العالمین سر سودا سنگ کڑے دا دا سی ورتو گلے ویو ظلیما اوخ خرس کڑے وا سمی خرس کڑے وا اوخ می خرس کڑے وا اغی پی ختم شلی دا اغی عرص ختم شلو سمو دا بعد اغا مالک را آگے ما تولی اے حسین ابن علی کاش چستا اخی مالا پی کولے ددی اخی پشان دی اخا دی را کرے ویچی پا موگ باندی ولاد دا ازما اخا چی دا غی پی پری خود لی دی ما ورتا ویلی کلے پی پری خود لی وی سورز یو شلے حسین ابن علی وی ما خپل اخا پران استلا او پا منڈا لاد دی بل خواتلے آغا اخا می پران استلا دا می ورتا پا موگی اتللا دشپی می راتا پلار خوب گر آغی راتا وی بچیا جنتی مبارک شاہ منگ بدا سے حکو وا منگا اللہ اکبر اللہ اکبر پخوے قسم دے صحابہ و دنیا دے جنت سودا کڑی دی مین وجد آوا چدا اگوی دن مسنوی دن نو عملی دنو کارو بعدی ورسر راگلے پیو زبان باندے وعددی کڑے پیو زبان بٹنگ ولاڑو. محبوب علیہ السلام فرمائی حدیث مبارک دے زما پا امت باندے چکم قہر او غضب او افتون را روان دی داغی مین وجب داوی چی دوی با دو شیانو کی مبتلا شی یو با دوی پا فحاشی کی مبتلا شی او دویم با دوی پا معاملاتو کی احتیاط نکی. نو عزیزانو زمان دعا نقبلی گی اسمان تا نزی معاملات مخراب دی معاملات بسی کو انشاءاللہ ٹولو تا دا سوال کم چرونو کے سڑے دا مال کی پونے خرسیم دا اللہ نا پکیر پکار دا ان دا سگوری دا شگر بیمارے نے دا نوری بیمارے نے دا سمانگ ٹول مسنوی پرگرام نے گڑھائی کو منگا یو سیز گڑھو بل سیز گڑھو. محبوب فرمائی وی کم خلق چے گڑھو لکی اصیل سر کم اصلے وزے کئی مثال بطور باندے محبوب فرمائی دا سمانگ نا دے نو دا معاملہ اس روانا دا کنا دا روانا ارسکی گڑول ما خوری دلی خپل پتہ کی دیش دا بوی چه و ترنگ ورکول زمون خدا معاملہ شو خواوی پا مسالہ کی خخت میدہ کی دا سید خودی سینس دانان دی دا خلا واللہ زید ویا چا خبر گولے و شیطان وی پا شکل دی سڑی کی راگے نوی دری غل روانو وی غل روانو ویلی یو بلتوین دی شد جی پلانکی کور باندی ورزو دلتا دا غلا خو گران دا دیوال دی روچت دی دا دیوال بچا پلار دا خوڑی کرا پوڑوی موڑو من کرنا کی وی ابل ورطو دی سمسارا اونی سی واللہ شیطان رو پس روان دی شیطان رو پس سمسارا پانی سکی وی سمسارا پیدا کرا
غاٹ پڑے راوڑو شیطان وی ما ورتا قتل ول چکل دا سمسارہ پدی املا کے اوتل دا اخو ور لڑگڑا سمسارہ کے غم دے میراث مڑے مال دا چتر آکا کے دزان ٹنگ گئی سمسارہ خواو چولا شیطان پدی والو تو گوری جادی پڑی بانے وسکئی پڑے سے صحیح شو مضبوط شو یو پیو خطو بل پیو خطو چلتے معاملہ خلاص اکڑا چی واپس راغے نچرا حقت شل بے سمسانا دی خوارا وا چولا بیٹنگ اونی ولا نچرا دی خوارا لس غلام لائے برابر کبل خدا خود شیطان کور روان کی دا سے چلی راتا او خود لو شیطان ول زخو سال اور ما پی آواز وچ کور دستا سے وران شی دا چل خو ماتم نرات لرو دا کم ہنر چی تا سے اکو دا سینس خود پخدا کے زماغ نکاح زازیل تم ورت لرو نو من شیطان نلار خطا کرے دا دومره خکلی گیره بم پری خود لی دومره تسبیح لاس کے پینسی دیزے پوری جمع کی اللہ اکبر او خدای دی راسر دما چوس د ڈبی سودا مراول تب بے زما ایمان گوری تب بے زما حال گوری تب ډیر وج شیخ صاحب مولوی صاحب عبد المتین مستحوری خکلی آواز دی خکلی بیان کے زبم زپ آواز بلا و لگا و خوس خبر دے پیسو کوا ما سر دے زبان کرا دے عبداللہ ابن مسعود وی رضی اللہ تعالی عنہ سرداری کونین مبارک فرمائی لی دی چی کم سڑے پا معاملاتو کی دا صدق نہ و دا اخلاص نہ کار ناخلی زما دا شفاعت تم دے نکی منگ با تم او کوس دیر گرانا دا ان اللذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا بلا معنا ندا توحید عقیدہ دیتا وی چی صد رب حکمی او صد جناب رسول اللہ سنتی پدی با برابر جون تیرو نو دیل تیاری ہے کہ نہیں تیار انشاء اللہ ٹول تیاری ہے خدا دی منگا اتا سی دخکولی پیغمبر پا سنت و خیست کی عزیزانو ما سب بیان کولو خو انتہائی مرائی میں گڑا وڑا دا عمر رضی چاہے و درخواست کرو وی دا عمر رضی اللہ عنہ دا اہل بیت سرا وی دلتا زمان سا دوستان دی ما سرا پا بار ملکی وی دیر بدی را دی وی نو جمع باندی وی نو ما کتاب کتلو مرائی میں بھی خدا سے گڑا وڑا وا آو دیرہ کمزور ہے اللہ دی ستا سے ٹولو پا جند کی برکت وا چاہی تا سے ماں سر مینہ ساتے کا نا مینہ ساتے ٹول کا نا وے آو الحمدللہ او زمان مینہ دا چا سر دا دا ساداتو سر دا الحمدللہ ساداتو کی اللہ رب العالمین بیگا تا زمان زوی تا بیگا اللہ رشترہ نصیب کرا ٹولو تا دی مبارک وی نو ذکر چھ زیمانا تا سے بیا راضی چھ مولی سے دزوی کشدن دی مبارک شا رونو دولت دا پارا میں ندہ کڑی مال دا پارا میں ندہ کڑی حسن دا پارا میں ندہ کڑی صرف دی دا پارا چھ دی عمر سے اگا سنت را جو اندے کم چھ عمر سے دی حضرت علی کرم اللہ وجود پارا پیغام جو ارگا اولے گلا ویچ دی دا پارا ستالور کوم چھ زمان نسبت دا نبی علیہ السلام دا نسبت سر قائم شی نو پدی وجبانی ما سر بیگا ساداتو انتہائی احسانو کو اللہ دی اگوی سر احساناتو کی او خپل دا زرغ وخی دا حسین ابن علی دا بچی اگا عظیم حصا اللہ رب العالمین پا ساداتو کی خود منترہ نصیب کرا نو تاس طول دا دی مبارک بھی زکا جا زی مانا نو ماول زکا دی طول دم جس تاس مبارک شا و زمان مبارک شا زکا جا داس ارشای ورمانی پا دی وجبان دی زد خپل قوم نا دمر خوش آلیم او رد قیمت چراغلا زما بازی دوستان زما بازی رشتداران زما بازی رونا اگوی ما تا دا خپل زڑا وقی پیش کرده وی خو ما اگوی تو زکر انشاءاللہ که خاندار که مکولا تا زما مقتدی نیت زما رو رو بیبستاسی سر رشته وی خو ما ولی زن نسبت دا نبی علیہ السلام تا گورم چه خود پاک زما رشته دا آقای نامدار صلی اللہ علیہ وسلم دا غید خاندان نزما بچی تا اللہ را نصیب کی تا شتول تا دی مبارک وی انشاءاللہ العزیز دا حجری را تک ما تا منظور دے بس دا دا طول مبارک شا و زمان مبارک شا شیخ صاحب رحمت اللہ علیہ خبر کولا وی منگا اوزوی تا مچکر رشتہ اکڑا نوی بیبا خلق رات للم از شیخ صاحب منگا راغلی اتنے اما چا زمان خو سو کمانو بیانات خو پریدم بیبا تا سو چا مولی سے وعدہ خلافی اکڑا بیگام زمان سوابی کے جلسوا او دیر نیکان خلقو دا سوابی خلقو اسم نیکان دی داغیم وعدو خونیم رسید لیزکا چا بیگا زمان مسلوا نو رب العالمین دستاسو زمانگا دا رشتہ دا دین دا پارا دا دین دا بقا دا پار رشتہ وگرزی رب العالمین دستاسو زمان دا طول گناہونا معاف کی درود شریف اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی سیدنا محمد دا خود دونا خط خود باہر حال کد دعا درخواست انشاءاللہ دعا بورتا ہو غارم خود خط غرتے ہیں پوئے گا مربان نے انشاءاللہ دعا بورتا ہو غارتا ہو انشاءاللہ
شاء الله. ان شاء الله دا دعا پنيت دا ټول ملمانه راغلي ټول ته ان شاء الله دعاګانې غواړو درو شریف په شوق به وي. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وسلم عليه. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. إله العالمين خدايا زمون دتول غناهنا معاف. يا الله استا بندگاني ورب كريم زمون دتول خطا معاف. يا الله دا سمر ملمان راغلي رب کریمہ د ټولو جولې د خیر نه ډکې کی. چا دعاګانو درخواست کړي الله د ټولو شری حاجتونه پوره کړي. زمونږ د امتیاز خان د هغوی خور وفات شوه بل ورځ ممتاز لاله د هغوی ته دعا وکړي رب العالمین مغفرت او فرمایي په ډېر ښه انداز کې روح تلے دے. خدا دے زمونگا روحون دے ایمان پا دروازہ باندے چکل زمونگ نوزی اللہ دے دے ایمان پا دروازہ رانا اوباسی. رب العالمین دے منگا دے شبہاتونا شکوکونا دے بدو اعمالونا اساتی دعاو کی زید دعوی چی خدا آخر وقت دے اللہ خاتموں پا ایمان کی اللہ خاتموں پا ایمان کی سمر مشران وفات شوی دے اللہ دے محلے والا سوگ وفات شوی یا زمونگا مشران استازان مشایخ عظام اللہ دے طول قبرنا منور معطر کی. الہ العالمین خدا مستا بندگانی استا کور تراغلی اللہ درخواست تا کو رب کریمہ د هر فتنونه منګ محفوظ ساتي د خپل محبوب سنت برابر زندگی را نصیب دي. ډیر ملمانه د ډیر لری سه ناراضي ز قسم ده دي مرګور شکریا نشم ادا کوله. بهر حال الله دې مرګور جولې د خیر نه ډکه کی الله دې چا کاروبار نه د حلال کاروبار نصیب کی. زمنګ دې مدرسې سره سمرګری س قسمت تعاون کی زمنګ یو چا مرګری د دې مدرسې د پاره د چار دیوالې د پاره کلک عزم کړي او بلا پیسې پر راتللی مال بچی دل تیار وي ولینا ولینا تیار موري سے دنا غټ کار راچو نو خدایا چې داسې مرګری چې هغه موږ سره تعاون کوي دا مدرسه جوړي رونو ګل استاسه زمونږ رشتہ په مدرسه ده ښا ذاتی مسئلہ نشته که مدرسه کې کار کولو مدرسه مو جوړول مدرسې سره دردو زمارو نه که مدرسې سره مو درد نه مدرسه خپل نه غنی نو کته ما ته بدبی دی مافي سارا او ما خام چرګان کورنی او بارانی را لگی ما ته قبول ندی ها از په خپل بهم چې ها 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 او ها ها بد زړه نه نای زما د زړه نه ها ها هغه چا سره ده د کوم خلق زړه چې جامعې سره ده. نو یا الله زمونږ دا جامعه آباد کی د دې ضرورت الله پوره کی. خدای د او دس مسلې د سبیل مسلې الله د دې چار دیوالې مسلې رب کریم مخ ته د فرش مسله الله د لنګر مسله خدای دا پوره کی. چا یو مرګری خطر کړو پروانه کې چې مولوی صاحب تا داږي جمع خوب خبره کړې وا خوب نوول خوب نه بیانوم الله دې هغه خوب تاسو ته نصیب کی چې کوم ډاکټر اویس په امریکا کې لیدل او به زما دغه دعا ده زه به تا ته څه خوب بیانوم ځکه که معمولی شک دې راغی د ایمان نه پې سړی خلاصیږي. نو رب العالمین د دې جامعې دپاره موږ ټول قبول کی الله زموږ بچی قبول کی خدای موږ تکبر غرور نه وساتي رب کریم الله موږ ته استقامت را نصیب کی خدای زموږ د ټولو دینی مدارسو حفاظت کی الله څومره علماء کرام دي او د قرآن او سنت خدمت کی الله د ټولو حفاظت کی دعا وکړو د علماء منځ کې اتفاق اتحاد راولي علماء کرام په خپل منځ کې خوشاله کی الله زموږ سمرګري ډیر جمعې سلور پنځه جمعې هغوی نو او زموږ یو حاجي صاحب د جامعې ډیر خدمت کړي بلا چې کلم موبایل کړي حاجي صاحب خخته په کار دنو حاجي صاحب دریغ نه دی کړی هغه څو جمعې نو نن جمعه باندې راغلی دعا ورته وغواړي رب العالمین خدایه د هغوی او زموږ په منځ کې دا رشته روحاني قائم او دائم وساتي رب العالمین زموږ د ټولو فریشانۍ ختمې کړي الله زموږ د دې یو بل سره تعلق د خپل رضا وګرځي. خیسته نه یم عالم نه یم پیر نه یم شیخ القرآن نه یم عبد المتین یو ناچیز او گنہگار او خطاکار او بدرنگ انسان دی ربا دا سچ دی ستا فضل دی الله منگ تکبر غرور نه وساتي منگ تکبر غرور نه وساتي منگ تکبر غرور نه وساتي خدای تعالی رحمد او ثنا د سمره جستا د شار سره خایگی ستا په محبوب دمر درود او سلام سمره الله جستا د علم سره خایگی رب العالمین زمون د ټولو په اخر وخت دا کلمه نصیب کی چلا اله الا الله. Let's come up.